تر باندې اصلي کوې تر چې وتړم کنه دا داګه سر غټ دا ګونجي دا دا ګونجا نه راخلي او دستي نه خبر کې مې کړه نه نه دا نه دا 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 ضرور ہے کہ بختی رحمان سر لاس میرا چنکے کا سندیش ہے مشہور دے رو شوریا دے نا خبر دروازہ والا